سلامونه احترامات هیله چې تاسو ټول به روغ جوړ یاست او ژوند مو روان وي. ملګرو، زه غواړم چې نن در سره په ډېره یو مهمه موضوع خبرې وکړم او هغه دا دی چې دلته په اروپا کې لکه څرنګه چې موږ تاسو پوهیږو ژوند ټول ځان ته دی، یعنی ځانځاني ده. دومره سوشل ژوند دلته نشته څومره چې په وطن کې دی. بیا خاص کر موږ تاسو افغانان ته ډېر زیات په ځانځاني ده، ځکه چې موږ تاسو په دې ټولنه کې دومره نه یو مدغم شوي یاست. د اکثره ملګرو وطندارانو ته ژبه نه زده ده. نو په دې بنیاد باندې موږ تاسو دغه ټولنې نه یو قسم ډېر جدا پاتې شوي یو. موږ تاسو د ټولنه کې دومره مدغم شوي نه یو، دومره دغه ټولنې د کلتور نه یو خبر. نو دا بیا نور هم موږ ته یو قسم دلته یو سخت حالت جوړیږي او دغه ځانځاني او دغه سخت حالات د سره موږ باید موږ تاسو مبارزه وکړو. او طبیعي خبره ده، موږ تاسو ته ذهناً ډېر زیات سخته تمامېږي، موږ تاسو په ذهني صحت باندې ډېر اثرات غورځوي. لکه اکثرا موږ تاسو کې دا خبرې ډېرې مشهورې دي چې دلته ژوند ډېر زیات سټرس اټک دی او د کې حقیقت دی چې دلته ډېر زیات سټرس موجود دی. د کورنۍ نه لرېوالی، د وطن نه لرېوالی، په پردي کلتور کې په بله ټولنه کې ژوند کول، اوسېدل، کار کول، خپل ژوند جوړول، نو دا اسانه خبره نه ده، دا ډېره سخته خبره ده. نو په دغه پروسه کې بیا موږ تاسو په خپل ذهني صحت باندې دومره فوکس نه یو. موږ تاسو ټول فوکس په خپل ژوند باندې چې څنګه کار وکړو، پیسې وګټو، خپل اسناد جوړ کړو، اسناد واخلو، په دې باندې ډېر زیات فوکس یو. او په دغه پروسو په جریان کې بیا اکثره ملګري داسې دي چې دوی ته د سټرس یا ډپریشن دغه مرضونه ولګېږي. نو زما د دغه ټولې ویډیو مقصد دا دی که چېرې یو کس دغسې یو مشکل سره مخ وي، نو دوی ته یعنې په وطن کې موږ تاسو که دغسې یو حالت سره مخ شو، نو موږ تاسو شرمېږو تر څو خپل ډاکټر ته لاړ شو، خپل علاج وکړو. یا اکثرا تاسو به لیدلي چې بعضې خلک د ډپریشن یو داسې سټیج ته ورسېږي چې څوک ورته لیونی وایي، څوک ورته څه وایي، سودایي وایي، څوک شل نومونه ورته یادوي. یو قسم تحقیري نومونه دي چې موږ تاسو تحقیري چلند ورسره کوو او بیا دا د دې لامل کېږي چې یو کس په حقیقت کې لیونی شي، هغه ذهني صحت داسې یو لیول ته ورسېږي چې هغه بیخي مات شي. او چې هغه هر کله مات شي، نو بیا هغه په واقعیت کې بېرته راستنېدلی نه شي، هغه ته ډېر زیات مشکلات بیا پېښ شي. زما د دې خبرو مقصد دا دی که یو کس دغه سختو نه تېرېږي، هغه یا سټرس لري یا ډپریشن لري، ژور خفګان لري، دا نن سبا قابل علاج مرضونه دي، د دې علاج شته دی. نو تاسو کولی شئ چې ډاکټر ته لاړ شئ، د دې علاج وکړئ، د کې شرم نه دی پکار. دا د هر انسان سره سټرس ډپریشن کېدلی شي، هر انسان باندې ذهني مریضي راتللی شي. او نن سبا په دې دور کې د دې ټکنالوژۍ په دې دور کې دا مرضونه قابل علاج دي. تاسو باید د دې باندې په وخت باندې علاج وکړئ. که چېرته د دې تاسو په وخت باندې علاج وکړئ ونه کوئ، نو بیا تاسو داسې یو حد ته رسېدلی شئ چې بیا د هغه ځای نه راستنېدل به تاسو ته ډېره زیاته سخته وي، وخت به ډېر زیات تاسو ونیسي، ستاسو ژوند به ډېر بدل شي، تاسو ته به ډېر مشکلات جوړ شي. نو ښه خبره دا ده که چېرې تاسو یا ستاسو کوم داسې ملګری د دغه سختو نه تېرېږي، نو تاسو باید د ځان غم وخورئ، ډاکټر ته لاړ شئ. د دې بالکل نن سبا د دې لپاره دوايانې جوړې شوي دي، میډیسن جوړ شوي دي، تاسو باقاعده هغه خوړلی شئ، د دې خپل کورس کولی شئ تر څو تاسو نورمال حالت ته راشئ. او د دې اکثره زموږ ساسوتران دغه مشکل سره مخ دي، دوی خو وایي نه، یا شرمېږي یا غیرت ځان ته نیسي او د دې چې کوم هغه منفي اثرات دي هغه بیا د دې شکل باندې راوځي چې موږ تاسو هره ورځ ګورو په لاشپیل کې کله په یو ځای کې یو په چاقو والي، کله بل مړ کړي، بلې په چاقو والي، چا ځان وژنه کړي، چا څه کړي. دغه چې موږ تاسو دومره برداشت موږ تاسو ختم شوی دی. دویمه خبره موږ تاسو نشو برداشت کولی. په دویمه خبره نه یو بل ته وایي چې ادرس واچوه، ادرس راولېږه، چاقوان یو بل پسې راوباسو، جنګونه کوو، په کار په ځای کې جنګونه کوو، یو بل مو والي، په جیلونو کې موږ تاسو یي، موږ تاسو په یو بل باندې لاسونه مات کړي، موږ تاسو یو بل باندې په چاقوان والي. د دغه ټولو وجه همدغه زموږ ستاسو ذهني صحت دی. موږ تاسو دې ته بالکل توجه نه ورکوو. نو زما د تاسو ټولو دا غوښتنه ده چې نن سبا دې لپاره ډاکټران موجود دي، هسپتالونه شته دی، تاسو لاړ شئ، هلته علاج کېږي او دا د یو مرض په قسم باندې تاسو واخلئ. دا وطن نه دی، نه دلته اوس هغه پخوانۍ دنیا ده. نن سبا ټکنالوژي راغلی، دې لپاره دوايانې جوړې شوي دي، دلته ډاکټران دې لپاره موجود دي، هسپتالونه دي، دې لپاره کورسونه دي، دې لپاره درسونه دي. نو تاسو لاړ شئ. دا داسې یو مرض دی لکه یو کس چې تبه ونیسي او هغې لپاره هغه ګولۍ وخوري او هغه جوړ شي. نو دا همدغسې یو مرض دی، د دې همدغسې یو علاج دی.
تاسو لاړ شئ ډاکټر ته او خپل علاج وکړئ. که چیرې کوم ملګری غواړي چې په دې اړه باندې خبرې وکړي، تاسو ماته میسج کولی شئ، یا که دوی غواړي چې چیرې لاړ شي، کوم ډاکټر ته ورشي، څنګه لاړ شي، نو زه هغې کې ورسره کومک کولی شم. ولې تاسو د خپل ځان غم وخورئ. که چیرې تاسو په وخت باندې د خپل ځان غم ونه خورئ، نو خدای نخواسته بیا به تاسو داسې حالت ته لاړ شئ چې د هغه حالت نه به راستنېدل تاسو ته د ژوند په بیه باندې تمام شي. مننه.